قبایلی زیله باجوړ کومه چې د ملک شمال مغربي اړخ ته پرته ده. په اوو قبایلی زیلو کې د رغبې په لحاظ د ټولو نه وړه، خو آبادی د ټولو قبایلی زیلو نه ډیره، یعنی 12 لکه ده. د دې زیلې اوږدوالی 70 کیلومتره او پلنوالی 45 کیلومتره دی، چې شمال طرف ته یې د ګاونډي ملک افغانستان 45 کیلومتره اوږده پوله پرته ده. سویل طرف ته یې د ارنګ برنګ لوړ لوړ غرونه او مغرب طرف ته یې د مومندو قبایلی زیلې پولې لګیدلې دي. تاریخ بیانونکي وایي چې په 300 قبل مسیح کې سکندر اعظم د یوې مشهورې درې ناوګۍ په لاره په دې علاقه برید کړی و، چې د دې ځای استوګړي خلقو یې کلک مخنیوی کړی و. بیا په 1548 کې بابر بادشاه په دې سیمه برید وکړو او د ګبر په علاقه کې 3000 خلک ووجل. خو د دې خاورې یو دا تاریخ دی چې په دې خاوره حمله کوونکو هیڅ چارې هم بری او کامیابی نه ده موندلې. باجوړ د پخوانۍ زمانې نه د علم، هنر او ادب مرکز پاتې شوی دی. همدغه وجه ده چې نن هم په دې سیمه کې د ګندارا، سکندر اعظم او د مغولو د تهذیبونو نښې نښانې هم ملاویږي. د پاکستان د آزادېدو نه وړاندې باجوړ یو خپلواکه علاقه وه او د دې انتظام د نواب ابخار عبدالسبحان په لاسونو کې و. خو بیا دلته د امن د خرابې له وجې هغه د حکومت پاکستان سره د الحاق اعلان وکړو او په 1903 کې دې علاقې ته د ایجنسۍ درجه ورکړل شوه، چې تیر کال په 2018 کې دا علاقه په مکمله توګه د خیبر پختونخوا حصه جوړه کړې شوه. په باجوړ کې د پرایمري سکولونو شمیر 1543 دی، چې پکې 345 د هلکانو او 109 د جنکو سکولونه دي. د های سکولونو شمیر 23 دی، چې پکې د جنکو 11 سکولونه هم شامل دي. په دې سیمه کې 4 ډیګري کالجونه دي، چې یو پکې د جنکو ډیګري کالج هم شتون لري. په 320 بسترو مشتمل د بی کیټګری هسپتال په ریاست خار کې ودان دی، خو د سهولتونو د کمۍ له وجې اکثر خلق د زلې نه بار علاج لپاره په تګ مجبور دي. د سیمې خلق په علاقه کې د روزګار د نشوالي له وجې د ملک په نورو سیمو او عربستان کې مهنت مزدورۍ لپاره مسافر دي. د باجوړ 100% خلق پاک مسلمانان او د خپلې پښتونولۍ سره سره د خپل خوږ دین اسلام سره کلکه مینه لري. احسان الله خان، پیغام پښتو ټی وی، قبایلی ضلع باجوړ.